السلام علیکم، وخت مو پخیر. د نصیب ناول اتمې برخې سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. هیله ده تر پایه مې ملتیا وکړئ. د ناروغانو په منځ کې فاطمه ناسته وه. دا هغه جلۍ وه چې 7 کاله مخکې د ډاکټر ساحل خور زهرا څنګ ته تللې وه. هغې ته یې ویلي چې ساحل ډېر ورته ګران دی، هغه یې خوښ دی. د زهرا ځواب دا و چې پام خورې دا سوچ هم ونه کړې، ځکه چې ساحل یوازې د سیال سره مینه لري. فاطمه او بچي ټول ناروغان وو. په ډله کې غوسه ناسته وه. د فاطمې حوصله کمه شوه. د مکتب دوره یې له ساحل سره انځور کړه. چک چک اوښکې هم تویې کړې، ځکه چې ساحل سره ژوند نصیب نشو. خواشینې وه. انتظار یې هم پای ته ورسېده، ځکه چې نمبر یې راغی. پاڅېد او ساحل ته یې غږ وکړ: ای ساحله، اوس زموږ نمبر دی. د ساحل ورته پام شي چې په لیدو یې سم حیران شي. ویې پېژندله. غږ یې کړل: هو، ستاسې نمبر دی، راځئ په خیر، راځئ مخکې راشئ. د فاطمې رنګ تک زیړه اوښتی و. پوښتنه یې ترې وکړه: ژوند دې څنګه تېرېږي؟ فاطمې په مات زړه ځواب ورکړ: د تقدیر فیصلې دي الله راکړې، موږ ته منظوره ده. له حیا یې خپلې سترګې ښکته کړې. د هغې په لیدو سره ساحل هم ډېر خفه شو. د ناروغانو بیروبار زیات و. دلته یوه نجلۍ غږ وکړ: هله شکیلې، دلته راشه، سیال له لاسه ونیسه چې ولېږي. په ساحل دغه غږ د بجلۍ پړک وهي. اسمان تورو وریځو کې پټ شي. داسې د رڼا ورځ ورباندې تیاره شي، لکه اسمان چې تورو وریځو کې پټ شوی وي. د سیلۍ غړمبار پسې د ده په غوږونو کې یو شور جوړ شي. له پښو څخه یې ساه ووته. کله چې هغه خپله سیال له ډېرې مودې وروسته په دغه حال ولیده، ساحل اوترشي، داسې اوترشي چې لاره ترې ورکه شي. ژر ور منډه کړي، له لاسو یې ونیسي، د سترګو تارونه یې سره ونښلي. د دواړو په سترګو کې د خوښۍ اوښکې ډنډې شي، شونډې ورپېږي، ژبه یې ګویا شي. وسیال، ستا مینه د کینسر مریضي ده، بې دعوته راځي او په مرګ بیرته ځي. شکیله غږ کړل: ډاکټر صاحب، مریض ته درمل ورکوي؟ پام مو چیرته دی؟ ساحل په زړه کې ځواب ورکړي: ما خو د سیال په نوم خپل ژوند هم ورکړی. شکیله بیا غږ وکړي: تا ته وایم ډاکټر صاحب. ساحل جټکه وخوري، داسې جټکه لکه څوک چې له خوبه یې پاڅوي. ژر یې درملنه پیل کړه. درمل ورکړي، هغه په تلو شي. ساحل ورته حق حیران شي، لاره ترې ورکوي چې ولې ترې ځي. د سترګو په قنجونو کې بې غږه شونډې بندې یې نیولې دي، خو زړه یې ورته وایي چې مزه وسیال مزه. خو مجبوره وه، د بل چا امانت وه، باید لاړه شي. ناروغان هم په خلاصېدو شي. ملګري سره راغونډ شي. یوه یې غږ کړي: ډاکټر صاحب، د هغې ناروغې په لیدو ستا رنګ څنګه تغییر وکړ؟ ساحل په ځواب کې وویل: هیڅ، بس نصیب. خپه خو ښکارې ډاکټر صاحب. نه کومه خبره نه ده. ټول ستړي شوي وو. غرمه وه. ډوډۍ یې ښه په شوق سره وخوړله، مګر ساحل له خپلو اوښکو سره غرمه تېره کړه. ناهیلی هدیرې ته لاړ. ساحل چې هر کله به ډېر غمجن شو، د ګیلې لپاره به مورجانې څنګ ته ورغی.
او هغه ځای به کم یو قبرستان. هغه د خپلې شهیدې مورجانې څنګ ته کېناست. یو ځل بیا په ژړا یې خپل زړه را تش کړو. د قبر خاورې په لپه کې را جګې کړل. بیرته یې د قبر په شنو بوټو یې خوشې کړل. شېبې تېرې شوې. لمر زیړ رنګه شو. مازدیګر په قضا کېدو شو. د ساحل ملګرو غږ کړل: وا ډاکټر صاحب، ناوخته ده، راځه چې ځو. ساحل جټکه وخوړله. داسې جټکه فکر وکړه یو څوک چې تا په ناڅاپي ډول وویروي. جوړه لاسونه یې څنډ وهل او خپلې اوښکې په داسې انداز یې پاکې کړل لکه د هغه په څېره اوښکې نه بلکې خوله راغلې اوسي او هغه پاکوي. ناهیلې پاڅېده او د موټر په لور روان شو. په موټر کې ټول سره کېني او بیرته لاړ شي ښار ته. د سیال تېر او اوسني یادونه یې له ځان سره انځورول. یو شوخ ملګری چې زهیر نومېده له شاتني سیټه یې ورغږ کړل: ډاکټر صاحب، په کوم چرت کې تللی ها؟ مړه ته وګوره که ټیپ دې جوړ وي. یوه سندره خو چالان کړه. د ساحل پام نه و. له مخکې سیټه بل ملګری جواد وسکونډه. د ساحل ورته پام شو. د څه په بڼه یې ورته سر وښوراوه چې څه دي. جواد ورته وویل: و ډاکټر جي، زهیر درته څه وایي؟ ساحل د غټې شیشې په منځ کې هغه وړه شیشه پورته کړه. په شاتني سیټ کې زهیر ښکاره شو. په عاجزه څېره یې نرۍ مسکا تېره کړه. ویې ویل: چې څه وایې؟ زهیر هم جوړه سترګې ور پورته کړې. بیا یې په ټیپ سترګې ورخښې کړې چې هغه چالان کړه. ساحل بیا هم د تیر په څېر مسک شو. د غمبورکو څخه یو قوطی ډیمپل ښکاره شو چې دغه ډیمپل د ده په ناهیلې څېره ډېر ښکلا پیدا کوله. ټیپ یې چالان کړل. د زمان زهیر په غږ هغه سندره وه: چې په ما مینې دې زه اوس ګرځلې ونې، چې په ځان نه پوهېدې زه اوس ګرځلې ونې. ساحل اوف کړه. چک چک له سترګو یې دومره ژر د بېوسۍ اوښکې روانې شوې چې مه کوه پوښتنه. جواد ورباندې پوهه شو. د صبر په پار یې د هغه په اوږه لاس کېښود او داسې وویل: ډاکټر صاحب، همت ولره، تا تل یې. موږ ټول در باندې ویاړو. ارمانه، بیا څه وشو؟ روبینه جانې، هغوی لومړی ښار او بیا هر یو خپلو کورنیو ته لاړل. ارمانه، دا مینه هم ناروغي غوندې نه ده؟ ناروغي غوندې مه وایه، ځکه چې دا د ناروغي هغه ټپه تا نه ده اورېدلې چې وایي مینه د کینسر بیماری ده، څوک چې کینسر شي ورته غوښې دوړوي نه. कितना हसी चेहरा, कितनी प्यारी आंखें.
یوه خبره به بالکل صفا درته نن وکم چې ته به معنی هیڅکله ونه ګټې، هیڅکله هم، ځکه چې زه خپله غواړم چې ته یې وګټې. زه غواړم چې ته ګټونکی شې. نو اوس ته ووایه، آیا ته به یې مانه وګټې؟ هیڅکله هم نه. د نصیب ناول اتمه برخه هم دومره وه. تر بیا چې نهمې برخې سره ستاسو په خدمت کې حاضرېږم، پاک الله مو مل شه، ښه شپه ولرئ، د خدای په امان.